olha essa estupa aqui, aqui. ¡Vamos! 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 Da uchi piaz de damung pahkari de o biam capra takauli capra ki machauli de si da di ke rang mu basi o khand mu basi bia da piaz chikam gan pa si da bia chapakau panda sta de lita di ubu te ubu estrada da si chok biam ya de nam na kharap ayo kam nuskhan na lari Dachi da voce Daniela da che da para. Sobre do cor aqui me deu ali. As torches ali. Dá oito pés. Oito pés. Dá pra fazer um? Dá pra ficar meio. Arroz, cabelo e kurma kebab de dar.
الو پکې پوخ دی ښه ډېر یا ونه ویل چاته کلک صحیح دی Basta dire la camanata. نو خو بدم تم دې کنه سر او دا خو دې یو وړاندې یو وړاندې نو خو خټه ده خټه او دا زړه چاو دې دې او یارم بابا کاندو نه راځي تلمو ما دې څه کې کار کوله سم نه کېو بس زبر تا کمرې سری دلې ما ته کې دې شي ویلکم سلمان کې کار کوو مسلم کې مون کار کوي جیسی موبائل روانی خاص کر دیا تا ورا تا وب مال دے چمچ سر زور دے چیتا برابر دے دا دانه دا دا اوچه دانیا دا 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 ایکی لپاره دا شولی خستا زیاکا برا باره خوما اینه که دا صوب نیستی ماله شوله رسته ماله ولا رشوله ولا دا شیروا ده ها و کاپ گیر صاحب چا دې
عامل سر دکسونو چه دفاره او باسته؟ دیتا مایده چه خاص بکیده دا چه تم ده چه نسار پوسته وی خا؟ او دیتا وای چه کن سوپ چه دا سوپ که مهینه و روجه که چرک که کرما که طولو که استیمالی شد ده کوم مساله ده؟ چهار مساله چهار مساله آه چهار مساله ده کتوی مساله ده خواه؟ نه گرم مساله هم دیتا وی؟ نه گرم مساله اگه مخیمی که استیمال خواه دستره مساله ده؟ دستره مساله ده، اما مساله ده از بر دا چکم دی سور مرچت دادنیا دا؟ آه داتور مرچتی خا خولو سر دیر دی کدار دا چی دا چکم دی دا زیرا دا بس تک وی لڑم آغا بر دی گو لڑا انٹرنیشنل مالگا دادی مالگا ادی مالگا دا سادا مالگا پلاوانا جی اور جو ورکا لکانو تالا راشه مای پتا اوس پکی لگی گی خواه بازی اولا را Thank you.
Pura, camrana. صفائی منزلی دی بے بیگار ایسے غوری دی کو کنا دا زکہ سے زیادہ یاد ہے بھائی اس کا سن مل لے جانا دے تم دے زو علی خوا چا کر ورتا گورے والے پر دا ازا والے ہاں زہرا مدے مالو تھا دش شہرہ اول کے ما صاف شہرہ اول دے جا کر کے ریو پر اسی کا شو ہے تے جا کو زہرا شوڑے نہ ہاں اگے جائے شوڑا جو تے 28 شفیقا
I bet. Samsa pe kewa The National Mirror YouTube channel gana katinko zawas muk tikli wal wade yo kolik parawan لا نور زیات جالب او خپل خبرونه لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب سره پاکې د کوم ګری بٹن هم کې کاږئ مننه الله ما شخ وخت نه ولرئ